د څو مهمو خبرونو ساتکی پاکستان کې د افغان کډوالو د اوسېدو د مودې غزیدنه افغان کډوال به شپږ میاشتې نور هم د پاکستان میلمانه وي او د سپتمبر د یولسمې پیښې د پنځلسمې کالیزې درشل د سپتمبر یولسمې پیښې د نړۍ د ګڼو هیوادونو سیاست بدل کړی و ستړي مشي په دې خبري ټولګه کې د افغانستان او نړۍ وروستي مهم خبرونه درته لرو زه فواد اکبرزی د اوروزګان مرکز ترینکوټ شاوخوا سیمو کې طالبان پر شا تمبول شوي د اوروزګان والي ویاند دوست محمد نایب وایي چې له تېرې شپې راهیسې د جګړې شدت کم شوی نوموړي زیاته کړې دغه جګړه کې دیرشو سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتي د هغه په وینا د جګړې مشري اوس د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرازق کوي دغه شېبه له کندهاره زموږ همکار جاوید احمد تنویر راسره د ټلیفون پر کرښه دی سلام تنویر صاحب د اوروزګان د جګړې وروستي جزئیات څه دي ستاسو اولیدونکو ته سلامونه لکه څنګه چې تاسو مخکې وویل د اوروزګان جګړه د تېرو څو ورځو په پرتله اوس کابو شوې ده شاید یوې لکه دایې چې دواړې لوري یو ځل بیا جګړې ته امادګي ونیسي جګړه د امنیتي مسؤلینو په خبره چې مخکې چې لومړي کمر بدلون ته رارسېدلې وه اوس تقریبا له مرکز ترنکور څخه څو کیلومترې ته اوښتې ده یعنې څو کیلومتره پر شا شوي دي وسله وال طالبان د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرازق لا اوس هم هلته دي او د دغو عملیاتو مشري کوي د جنرال عبدالرازق سره یو ځای د نړیوالو او همدارنګه افغان امنیتي ځواکونو هوایي ځواک هم ورسره دی او پر ډېرو سیمو باندې هوایي عملیات بلې تنویر صاحب څلور ورځې کېږي چې اوروزګان کې سختې جګړې دي په تېره ترینکوټ کې لکه چې تاسو یاده کړه اوس یو څه کابو شوې ده خو ولې دومره وغځېدله لاملونه یې څه دي ځایي چارواکي څه وایي امنیتي مسؤلین یوازې هلته د مخکنیو امنیتي مسؤلینو بې ځایه لاسوهنې او همدا دا ډول د طالبانو سره د دوی لاس درلودل د یوې منظمې رهبرۍ نشتون د امنیتي ځواکونو ترمنځ مسؤلینو او امنیتي ځواکونو ترمنځ نه همغږي د جګړې د اوږدېدو اصلي لاملونه دي تر ټولو یوه عمده خبره دا ده چې لا اوس هم هلته خلک په خورا بد حالت کې دي هلته د تېرې شپې راهیسې برېښنا کته شوې ده مخابراتي شبکې هلته کار نه کوي ځینې مخابراتي شبکې او همدارنګه هوایي شرکتونه هم هلته خپل پروازونه د ناامنۍ له کبله ځنډولي دي بلې او دا راته ویلی شي چې سرتیرو سره هغوی چې د طالبانو سره جګړه کوي هوایي ځواک هم مرستندوی دی مرسته ورسره کوي بله د دوو عملیاتو یو لامل دا دی چې اوس د افغان امنیتي ځواکونه مخ په وړاندې روان دي چې یوازینی لامل یې دا دی چې هوایي ځواک ورسره دی او د هوایي ځواک په ملتیا یې هلته وسله وال مخالفین سخت ځپلي دي امنیتي مسؤلین هم وایي چې دا مهال وسله وال مخالفین له ښار څخه په ډېره لرې فاصله کې دي او جګړه د تېرو ورځو په پرتله دومره تنده نه ده لکه څنګه چې د خلکو اندېښنې وي هغه وایي خال ډزې وسي بېرته هغه کابوسي عملیات اوس هم د ترینکوټ مربوط په شاوخوا سیمو او همدارنګه په ولسوالیو کې روان دي هم زمینی او هم هوایي بله تاسو باید د اوروزګان له امنیتي چارواکو سره غږېدلي یاستئ هغوی څه وایي چې سرتیري د تجهیزاتو له پلوه کومې ستونزې سره مخ دي او که څنګه په لومړي کې دغه ستونزه خورا جدي وه ډېری امنیتي سرتیري د خوراک له ستونزو سره همدارنګه د اکمالاتو له ستونزو سره خورا مخ وه اوس له کندهار څخه تازه دمه سرتیري چې رسېدلي دي د هغوی سرتیرو ته یې د روحیت د رسولو تر څنګ دغه ستونزه هم تر ډېره پورې یو څه حل شوې ده خو لا هم په لیرو سیمو کې په ولسوالیو کې دغه ستونزه شته هلته ډېری امنیتي سرتیري د اکمالاتو له نشت سره مخ دي او یو لامل هم دغه دی چې هلته امکانات نشته سرتیرو ته او سرتیري خپله خوښه ځینې امنیتي پوستې وسله والو طالبانو یا ځینې سیمې وسله والو طالبانو ته پرېږدي په لیرو پرتو سیمو کې یوازې یو لامل همدغه دی یو لامل همدغه دی په لیرو پرتو سیمو کې چې ډېری سیمې وسله وال طالبان نیسي چې هلته افغان هم سرتیري اکمالات نه دي بلې تنویر صاحب وروستۍ پوښتنه مې دا ده چې د ترینکوټ بازار اوس خلاص دی او که څنګه او تر څنګ یې تاسو چې مخکې یاده کړه د امنیتي چارواکو ترمنځ اختلاف دی هغه اختلاف اوس عمل شوی دی او که څنګه ستاسو معلومات څه دي
بازار اوس مکمل نه دی خلاص د بازار خو هغه رقم مکمل هم نه دی تړل لکه چیرې ورځ اوړ مورس چې بازار ځینې دوکانونه خلاص چې همدغه عمومي بازار کې او همدارنګه د جنرال عبدالرازق پر همدې هدف هلته استول سوی دي چې هلته مشخصه یا منظمه رهبري نه وه همغږي نه وه دوی د رهبري تر څنګ هلته د همغږۍ ته راوستلو په هدف لیږول سوی دي خو لا دقیقه معلومه نه ده چې دغه مشکلات حل سوي دي که نه. ډېره زیاته مننه. درنو لیدونکو، جاوید احمد تنویرو له کندهار چې د اورزګان د جګړې په تړاو ورستی جزئیات راکول. اوس هم د خبرونو دوام. افغانستان کې د پریکنده ملاتړ ماموریت قمندان جنرال جان نیکلسن وای د پوځیانو د مرګ ژوبلې کمښت او امنیتي ننګونو پر وړاندې سیالۍ ته اړتیا ده چې د ځواکونو مشرتابه کې غوره والی راشي او د جګړې سمه همغږي وشي. نیکلسن پی ایس اژانس ته ویلي په داسې حال کې چې د افغان ځواکونو روزنه او پیاوړي کول د جګړې پر مهال امریکا لپاره ستونزمن کار دی، خو له افغان ځواکونو څخه کاندا ملاتړ باید دوام وکړي. نوموړي دا هم ویلي چې نړیوال ائتلاف او د افغانستان دولت د وګړ دښمن سره مخامخ دي، نو لمنځه وړلو لپاره یې باید په ګډه کار وشي. Now he's the platoon leader of the پاکستان کې د افغان کډوالو د اوسېدو موده د 2018 کال تر مارچ میاشتې وغځېده. د پخوانۍ هوکړې له مخې پاکستان کې د میشتو افغان کډوالو د اوسېدو موده د اګست په میاشت کې پای ته رسېده، خو د پاکستان لومړي وزیر نواز شریف دغه موده تر شپږو نورو میاشتو وغځوله. پاکستاني رسنیو رپورټ ورکړه چې نواز شریف په مشرۍ د کابینې په غونډه کې پریکړه شوې څو د افغان کډوالو موده د 2018 کال تر مارچ میاشتې وغځېږي. پاکستان کې د افغان کډوالو موده داسې مهال غځول شوي چې د ملګرو ملتونو د کډوالو برخې د رپورټ له مخې تیرو دو میاشتو کې څه باندې 1000 افغان کډوال له پاکستانه افغانستان ته راستانه شوي. د ننګرهار په چین او هسکمینه ولسوالیو کې د امنیتي ځواکونو پوځي هوایي ځواکونو په پایله کې د داعش ډلې 14 کسان وژل شوي او 2 نور ټپیان دي. د ننګرهار د والي ویاند عطاولا خوګیاڼی وایي د داعش اړوند 14 کسان تېره شپه چین ولسوالۍ کې وژل شوي. خوګیاڼی زیاتوي د داعش اړوند 4 نور کسان هم د هسکمینې ولسوالۍ اړوندو کې وژل شوي او 2 نور ټپیان دي. هملته په ننګرهار کې تمیګو د ماین دوه چاودنو په پایله کې یو کس وژل شوی او 10 نور ټپیان دي. د ماین یوه چاودنه نن سهار د بزازۍ په څلور لارې کې شوې چې په پایله کې یو هټیوال وژل شوی او یو بل ټپي دی. د ننګرهار د والي ویاند د خبر پخلی کوي او زیاتوي چې تېره شپه د روداتو ولسوالۍ اړوندو کې هم د سړک غاړې ماین چاودنې 9 ملکي کسان ټپیان کړي. او له کندوز څخه خبر دا چې د دغه ولایت په قوشتېپي ولسوالۍ کې د ځانګړو امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې 40 کسان شکمن کسان نیول شوي دي. د کماندو ځواکونو ویاند جاوید سلیم وایي چې دغه عملیاتو کې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اوښتي. د نوموړي په وینا د افغان او بهرني ځواکونو په ګډو ځمکنیو او هوایي عملیاتو کې له 10 زیات پوځي وسایط چې مخکې طالبانو نیولي وو له منځه وړل شوي. او اوس له بغلانه د بغلان پولیسو د یوه موټر چلوونکي د وژنې په تور دوه کسان نیولي. د بغلان پولیس مشر نور حبیب ګلبهاري وایي دغه دوه کسان غلي دي او د یوه تومانچې په وسیله مرکزی بغلان ولسوالۍ کې یو موټروان وژله. دغه دوه کسان هغه مهال نیول شوي چې یو موټر کې مرکزی بغلان ولسوالۍ ته روان وو. د بغلان پولیس مشر له عدلي او قضایي ادارو غواړي چې له نیول شویو کسانو دي څېړنې وکړي. تحقیقاتی که بالا زیاد صورت گرفت به ذات جسد مجاهد نانک دریور سراچه بود پیدا شده. مردم خواهان ازی است که باید دیگه محکمه علنی شود و یا حاضر نبودند که با دیگه توقیف شد و با دیگه پرسان شد و باید میگفت علنی شد. ما به خاطر ازی که باید قانون تطبیق شد و شریعت بالا ازی تطبیق شد با مردم وعده کردیم که ما انشاءالله دوستی عزیز تعقیب میکنیم و کوشش میکنیم که به اسرع وقت دوستی عزیز تکمیل شد. د ننګرهار او تورخم ګمرک کارکوونکو د سوداګرو د ستونزو د حل په موخه د تېرې پنځنۍ او جمعې رخصتیو پر ورځو هم کار کړی. د ننګرهار سوداګرۍ خونه وایي د ګمرک دغه ګام له امله به د اختر په ورځو کې هم د توکو په بیو کې بدلون رانشي. د ننګرهار ګمرک چارواکي وایي د رخصتیو په ورځو کې نږدې 100 میلیونه افغانۍ عواید ټول کړي. د عوایدو په خوا کې د تورخم ګمرک کارکوونکو په یوه باروونکي موټر کې څه باندې 240 بورې چاودېدونکي توکي المونیم نایټریټ هم نیولي. یوه باوري سرچینه وایي چاودېدونکي توکي د سیمنټو په منځ کې په ډېر مهارت سره ځای پر ځای شوي وو.
افغانستان د امریکا او هند لورستي هوډ هر کله کوي هغه هوډ چې د غدواړو هیوادونو غواړي د ترهګرو ډلو په تیره حقانی شبکې پر وړاندې مبارزه وکړي. ملي دفاع وزارت له پاکستان غواړي چې خپل خاوره کې د ترهګرو ډلو پر وړاندې رښتینی مبارزه وکړي. دفاع وزارت وایي ترهګر د هغه مارانو په څیر دي چې دوست او دښمن نه پیژني. خو شنون کې وایي که واشنگټن په رښتینې توګه اسلام آباد باندې فشار راوړي نو د ترهګرو له ملاتړ به لاس واخلي. د اسلام آباد د منځوي کول لپاره د کابل نوی ډیل یا واشنگټن د لاس یو کول په ظاهره د پاکستان دوه مخی سیاست او له ترهګرو څخه یې ملاتړ ورته ګران تمامیږي. په دې وروستیو کې امریکا او هند یوه هوکړه لاسلیک کړې څو له مخې یې د ترهګرو ډلو په تېره حقاني طیبه لښکر او جیش محمد پر وړاندې مبارزه وکړي. هغه ډلې چې پاکستان کې اډې لري او باورونه پر دې دي چې اسلام آباد یې ملاتړ کوي. امریکا له پاکستان څخه غوښتي څو له ځنډ پرته په خپله خاوره کې د ترهګرو ډلو پر ضد عملي ګامونه پورته کړي. ایالات متحده امریکا به حیث ابر قدرت دنیا چنانچه شما در کنفرانس های بروکسل و وارسا و همچنان نظریات آقای خلیلزاد اوباما و بعضی از آگاهان سیاسی شنیدین یا تصمیم دارند که به نوعی از آنها بالای پاکستان فشار بیارند که در پروسه صلح افغانستان همکاری بکنه. بنابراین ایتر تعهدات بالای افغانستان و منطقه موثریت بسیار خوبی خواهد داشت. پاکستان هم باید در این عرصه همکاری بکنه. اگر نه شما در شهر مردان، شهر کراچی، اسلام آباد، شهر پنجاب و پیشاور فعالیت های تروریست ها را دیدین. اینا مارهای هزار سری هستن که به هیچ دولت اینا متوافق نمیان. لده سرسام باورونه پردیدی چی اوزینه حلار دی افغانستان پا چاراکت پاکستان نلاس وحنه او پاکستان باند دی امریکا جدی او ریختینی فشارونه دی. فشارها بالای پاکستان نتیجه خود دارد. حتما نتیجه مثبت خود دارد به شرط این که امریکا در گفتار خود صادقانه عمل بکنه. ما افغان ها فقط یک رای حل داریم که جامعه جهانی خصوصا در راسش ایالات متحده امریکا را مجبور بسازیم که پاکستان برای راست سوق کنند تا از بدبختی افغان ها دست بردار. لدی وړاندې امریکا افغانستان او هند هوکړه کړې څو نږدې راتلونکي واشنگټن کې درې اړخیزه غونډه جوړه کړي. افغانستان څو ځلې ټینګار کړی چې د هیواد په بېلابېلو برخو کې ترهګریز بریدونه له پولې اخوا طرحه کیږي او پاکستان کې ځینې کړۍ د ترهګرو ډلو ملاتړ کوي. خو پاکستان بیا دغه تورونه رد کړي. اوس باید ولیدل شي څو نړیوال په تېره د امریکا فشارونه به څومره وکړای شي له ترهګرو ډلو څخه د پاکستان ملاتړ کم کړي. ولسی جرګه کې د هرات د خلکو استازی فرهاد مجیدی وایي چمتو دی له پولیسو سره د هغې قضیې څېړنې په برخه کې همکاري وکړي چې ساتونکو یې د پولیسو یو افسر په ډز وژلی. وړمه ورځ د فرهاد مجیدی ساتونکو د کابل په شارنو کې د پولیسو یو افسر وواژه. د کابل اوسیدونکي له دې امله پر حکومت کلکه نیوکه کوي چې له امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ په برخه کې نغېړي کوي. د ولسی جرګې د غړي فرهاد مجیدی د ساتونکو لخوا د پولیسو د یو افسر د وژنې په اړه د مرستې په برخه کې د نوموړي د مرستې چمتووالی. د پولیسو دغه افسر چې وزیر نومېده د تېرې پنجشنبې په ورځ د مجیدی د ساتونکو لخوا په نوي ښار کې ووژل شو. د ولسي جرګې دغه استازی د خواشنۍ په څرګندولو سره هغه یو سوء تفاهم بولي او ټینګار کوي چې د دغه قضیې د څېړلو لپاره په خپله له پولیسو سره مرسته کوي. در نتیجه همی درگیری و اینا بین خود درگیر میشن متاسفانه و متاسفانه با تأثیر باید بگم. در نتیجه این همی درگیری یک مرمی اصابت میکنه به پولیس ساتنمن. گرچه جرم عمل فردی هست و اما ای اشتباه مثلا یا ای در یاد سب محافظین داخل بودن اما قطعا برای هر نوع تحقیقی که پلیس خواسته باشه ما حاضر هستم. بله مطابق به قانون حاضر به جوابگویی هستم. د وژل شوي افسر کورنۍ د کابل له امنیه قمندان څخه د ژمنې له اخیستو وروسته د نوموړي د وژنې د عملینو د مجازات کولو لپاره وزیر د جمعې په ورځ په پروان ولایت کې خاورو ته وسپارلو. اینمی د اجرای وظیفې دولتي شهید شده صحیح شد یعنی اگر ما دست سر قرآن مانده بودم قانون ما رعایت میکردم مسلمان هستم و براتان قسم یاد میکنیم به خدا قسم است که هشت نفر محافظش هست
خودشان گرفته کت سالایشان به ما تسلیم کرده. خود علوم لایزل نده چه ده خلکو ده زورونی او حتی ده پولیس و ده وجنی عمل ده ولسی جرگه غلی پا تیره ده دوی ساتون که بلل کیگی. سو میشت مخ که ده فراد خلکو استازی سمی و لاسمیم ده بحرانه چار وزارت تصیر ما یا پولیس و حل او دبا ولی ده. وکیلای پارلمان با استفاده از زور و قدرت خود بالای مردم غریب بیچاره ظلم و ستم و خود را تامین میکره. باید از هر چیز پرسپار شود. اگر از اینیا ضمانت گرفته شود چرا مردم به یارت برسد؟ نورین وکی دادی چه حکومت ولی نشی که ولی پولیس و ملتر وکری. پولیس هم از طرف حکومت در جاده ها توظیف میشه. بنان باید احترام به قانون بگذارن چون خود وکیلا قانون گذار هستند. ده کابل پولیس و ده کورونای چهار وزارت ده افسر وزیر ده وجنی پتلاو ده فرهاد مجیدی اته تناساتون کی نیولی. د ټول ټاکنو د قانون او برېښنایي پیژندپاڼو ویش په برخه کې د ولسمشر توشیح شوي فرمانونه د پام وړ منځپانګې نه لري. په ټاکنو څارونکي بنسټونه وایي حکومت په دې موخه دغه دوه قوانین توشیح کړي څو د بروکسل غونډه کې مالي ملاتړ لاسته راوړي. بل لوري یو شمېر مدني فعالین وایي خلک د حکومت پر ژمنو باور نه لري او د دغو دوو قوانینو لاسلیک د خلکو له تیریستو بل څه نه دي. د دو قوانین په پای کې د ولسمشر غنی لاسلیک په هیواد کې د دوه ننګونه پای دی. د ټاکنیز نظام د اصلاح او د برېښنایي تذکرو د ویشلو په اړه د ولسمشر تقنیني فرمان توشیح شو. یک تلویزیون ته ځینو سرچینو دغه نوي قانون کې مهم ټکي داسې په ګوته کړل. د ټاکنیزو اوضو تک کرسۍ او د ټاکنیزو اوضو دستهبندي، د ټاکنو کمیسیون صلاحیت، هر رای ورکوونکی باید په خپل ځای کې له معتبره سند سره هویت ثبت کړي. په ټول هیواد کې کوچیانو ته دوه درې اوضې په پام کې نیول کیږي. په ټولو ولایتونو کې ښځو ته یوه څوکۍ ده. بل پلو د دغه قانون له مخې د غوراوي کمیټه دنده لري شل تنه په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د کمشنرانو په توګه نومان کړي چې له هغو څخه به ولسمشر نهه تنه د ټاکنیزو کمیسیونونو د کمشنرانو په توګه وټاکي. خو هغه څه چې ډېرو ته د اندېښنې وړ بلل کیږي دا چې د ټاکنو په قانون کې به رامنځته شوي بدلونونه څومره وکړی شي عملی بڼه ولري. هغه څه چې د ټاکنو څارونکي ادارې وایي چې د قانون محتوا لازم اغېزمنتیا نه لري. تر نظر محتوا په ویژه فرمان مربوط به قانون انتخابات زیاد توجه رو صورت نگرفته. محتوایش بسیار عملی و کارا نیست که بتونه شفافیت انتخابات را تضمین کنه. د حکومت په اړه که چارواکي وایي ټاکل شوی د برېښنایي تذکرو اداره د کورنۍ له چارو وزارت څخه بېله او په یوې خپلواکې ادارې بدله شي. ملیت، مذهب، دین. د قانون کې د ملیت په خوا کې قوم او دین هم لیکل کیږي، خو په ظاهره ډېری خلک پر دغه بهیر بې باوره دي. هنوز مردم مشکوک هستند که آیا بحث تذکره الکترونیکی یک بحث جدی هست یا یک معامله سیاسی است. هنوز مردم شک دارند که بحث انتخابات یک بحث جدی است یا یک معامله سیاسی و یک فریب افکار عامه است، چون بحث انتخابات به خصوص تکرسی ها نفاق ملی را دامن خواهد زد و یک تباعد ملی را در سطح ولسوالی هایی که هنوز نه نفوسش معلوم است، نه جغرافیایش معلوم است، نه تعدادش و نه نامش و هیچ نوع ثبات سیاسی هم وجود نداره و نظامی یا امنیتی که مردم برند در اونجا رای بدن. خوی اوشمیر دی ولسمشر دغه کار ستایی. توشیه این فرمانه یک گام مثبت میدانیم. آرزو داریم که رهبرای حکومت وحدت ملی ای بار با آنچه که بر مردم افغانستان وعده میته اجراعات بکند. در غیر از او اعتبار رئیس جمهور افغانستان و اعتبار حکومت افغانستان در مجموع میتونه فوق العاده تضعیف شود. د ټاکنیز نظام او د برېښنایي تذکرو ویشل د ملي یووالي حکومت د جوړېدو د سیاسي هوکړې دوه مهم بندونه دي چې د دوه کلونو په تېرېدو سره تر اوسه د عملي کولو برخه کې کار نه دی شوی. اوس باید ولیدل شي چې د ولسمشر دغه فرمانونه کولی شي ټاکنیزې ترینګلتیاوې حل کړي. اوس هم بهرني خبرونه. د سپتمبر د یولسمې بریدونو د پنځلسمې کلیزې په درشل کې د امریکا استازو جرګې د رایو په اکثریت سره د سعودي عربستان د دولت لوري دغو بریدونو کې د قربانیانو د کورنیو شکایت په رسمیت وپیژند. د امریکا استازو جرګې د مې په میاشت کې د ترهګرو ملاتړ پر وړاندې د برابرۍ قانون تصویب کړ. د امریکا ولسمشر باراک اوباما ویلي دغه قانون به ونه مني، خو که جمهوری غوښتونکي په بشپړه توګه د دیموکراتو استازو رایو خپلولو باندې بریالي شي نو وبکړی شي په لومړي ځل د ولسمشر د نظر پوښتنې مخنیوی وکړي. له هغو یولس تنه د سعودي عربستان چې پر نړیوالو سوداګریزو ودانیو بریدونه کړي وو. د امریکا استازو جرګې یو نوی رپورټ ښیي د سپتمبر پر یولسمه د الوتکو بریک پر مهال بریدګر د سعودي له حکومت سره په اړیکه کې وو.
ناتو د داعش ډلې پر وړاندې د ترکی له هڅو هر کله کړه د ناتو سارمنشي ینس ستولتنبرګ چې ترکی ته سفر کړه دا هیواد د ناتو متحد یاد کړه او د داعش پر وړاندې جګړه کې تری ملاتړ اعلان کړه نوموړي ویلي داعش سره جګړې لپاره د سیمه ییزو ډلو ملاتړ اغیزمن دی ستولتنبرګ له ترکی سره ژمنه کړې چې د سوریې او ترکیې پر پولو به دغه سیمه ییزې ډلې پیاوړې کړي وړاندې د ترکیې ولسمشر ژمنه کړې وه چې سوریه کې به یوه خوندي سیمه جوړه کړي څو ترکیې ته د سوري کډوالو د ورتګ مخنیوی وکړی شي د ملګرو ملتونو امنیت شورا د شمالي کوریا اتمي ازمیخت په کلکه غندله د ملګرو ملتونو امنیت شورا په ټولیزه توګه اتمي وسلو ته د شمالي کوریا لاسرسی غندله او ژمنه کړې چې پر دغه هیواد به نور فشارونه هم راوړي ورته مهال د ملګرو ملتونو سرمنشي بان کی مون هم د شمالي کوریا له لوري د ځمکتلي کې اتمي ازمیخت غندله او د شمالي کوریا پر وړاندې د امنیت شورا د ژر ګام اخیستو غوښتنه کړې شمالي کوریا پرون ومنله چې پنځم ځواک کمن اتومی از مختی هم په بریالیتوب سره سرته رسولی له تاسې قدرمن لیدونکو او له خپلو ټولو همغاړو په مننې دا خبري ټولګه مو همدلته بشپړه شوه تر بلې هغې ښې چارې د خدای په امان